ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي صدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم د محبوب دیدن د پارا ز محشر ته خوشاله ایګم د محبوب دیدن د پارا ز محشر ته خوشاله ایګم چې دلبر پکې لیدې شي د محشر اختر زما ده او د جانان په مهمانه کې بد زړه غوخي ورته کړم په مولا مې د قسم وی عشقي هنر زما ده که ایمان غواړي قرباني شله جانان زینې که ایمان غواړي قرباني شله جانان زینې د مدینه منورې ماه تابا زینې او کدی د خدای دوستی پکار وی په دنیا او عقبا ځان صدقه کړه د نبی آخر زمان زینې او مجنون بنو د لیلا په محبت گرفتار مجنون بنو د لیلا په محبت گرفتار که خبر شوه وې زما د دلبر جان زینې او سا جب خون به وی عالم د محشر په ورځې چې امتی ناری خیجی لدهان زینې نو قسم دې سترګې خو به ایوان اړوم د سپین رخساره په محشر دا امید لرم له سبحان زینې او د کربوغې آقا ته بیا جاړه محمد امینا د کربوغې آقا ته بیا جاړه محمد امینا چې مدینې ته د خدای بوزی له احسان زینې بروز حشر شفاعت کریں گے چن چن کر بروز حشر شفاعت کریں گے چن چن کر ہر ایک غلام کا چہرہ حضور جانتے ہیں شوق و محبت سر ٹول دوستان درود شریف ہوئے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد عدد ما فی علم اللہ صلاة دائمتا بدوام ملک اللہ صلاة و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلك واصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين محفل پاک کے تشریف فرما پڑیر گن تعداد کی راغلی دلتا زمون ڈیر درانو او قدردان علماء کرام مشایخ اعظام پیران طریقت نداغ جامعہ فیضان مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نداغ گلستان کے نوستاز محترم جناب مجاہد ختم نبوت حضرت العلامہ مولانا شریف گل القادری صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ ونور اللہ مرقدہ الشریف مزار اور انوار پہ احاطہ کے سمرہ دوستان چتا سو ٹول راغلی اللہ کریم جل جلالہ دے زمونگا استاد سدا ٹول حضری بخبل عظیم مولوی دربار کی قبول و منظور کی اور رب العزال دے دوستاد سے پہ قبر انور باندے کروڑھا رحمتون نازل کی او آغا فیوزات او برکات دے اللہ کریم جل جلالہ دی مبارک و بچو باندی مونگو تا سو ٹولو باندی کی خودی کی زمونگا قبلہ بابا جی با فرمایل ویچی تاریخ گورے نو یو خبر زمان مخی ترازی او تردے دم چی علمام دیر تیر شوی دی صلحہ صوفیام دیر تیر شوی دی امدارنگے لوئے لوئے شخصیات دنیا نہ تشریف اڑلے دے ہوئے چھ ما سمرہ تاریخ ہو کا تا نو بابا جی با فرمائل چھ نم دا آگا چا زلے دلے دے او پزلونو باندے آگا انسان حکومت کڑے دے او رب العزال ور لپ دنیا کم عزتو نہ ور کڑی دی او دا آخرت عزت بیسوی دا غیخ و منگ تصورم نشکو لے ویدہ دمرا عزتونا چھے اللہ دنیا کی مور کڑی دی نو ایما چھے سمرا متعلق کڑی دا نو قبل امیر المجاہدین اگی مبارکو با فرمائل چھے ما دا پخپل جن کی اولی دا چھے نم دا اغا چا زلے دلے دے و پزلونو حکومت کڑی دے چھے چا دا حضور دا دشمنانو لرا پا میدان باندے جواب ور کڑی دے چا دا حضور دا دین دا پارا پا میدان کے دا عظیمت لار اپناو کڑے دا او چاہ دا حضور علیہ السلام دا عزت او ناموس حفاظت کڑے دے اغیتا اغا انامونا ملو شوی دی اغا مبارک با فرمائل
وی حضور علیہ الصلات والسلام خپل مور او پلار چې چانه قربانی او چاته ویلی دی چې زما مور او پلار تانه قربان شه، ناغه داسې صحابی ته ویلی دی چې څوک د حضور په وړاندې مخې ته ولاړ دی او غشی راخلی او د حضور په دشمنانو باندې ورولی او د دشمنان د حضور نه تمبی، نو د احد په دغه موقع باندې حضرت سعد ابن ابی وقاص 1000 نه زیات غشی د حضور په دشمنانو باندې ورولی دی، او دا 1000 غشی دله به حضور علیه الصلات والسلام مبارک غشی ورکاو، او چې کله به ورله غشی ورکاو د هر غشی سره به حضور مبارک یوه جمله وی، قسم په ذات د خدای زمکه آسمانونه به رشکو کی په دې جمله باندې مونږ ټول اولین آخرین لګیا دی چې زما مور او پلار په حضور باندې قربان شاه، فإن ابي ووالدتي وعرضي لعرض محمد منكم وقاء، زما چې کم دې نیا مبارکی به فرمایل وی چې بابا جی به ماته وی چې زبا کلم سلیمان خیل کور ته لاړم چې د دې خپل ابایي چې کومه علاقه وا زبا ال تلاړم، نی ماته به خپل مور وی زبا مور سره ملاو شم، نی مور براته وی چې بچې ماته خو لگا غا ناتو آیا کم نات چې تا جوړ کړی دی او زو پلار دې د حضور نه قربان کړی یم، وی ما به دا نات شروع کا تانه مې قربان شمور او پلار محمد مصطفی، اے زما محبوب زما جانان محمد مصطفی، زمون مور او پلار د حضور نه قربان، زمون کی عزتنا زمون د انسان داوی چټول کائنات د حضور شان خورا ول ورا دے داغه درد خور و نمزار او قربان، خو چې کوم هستی د حضور پوڑان دے ولاړ دے د حضور نه دشمنان تمبئی هر یو غشی سرا زما جانان مبارک ورته فرمایي ارم ساد فدا کا بی و امی ساد وشتل کوا زما مور او پلار دے پتا باندې قربان وی، دا عزت مندو عزت دے واللہ العظیم مونږ چې نن د چا په ځای کې ولاړ یو، نن چې دا د هر انسان په زړه کې هغه د جنون د حده پورې د مولای صاحب محترم سره مینه ده، د هغه د دې ادارې سره مینه ده، او دا به درته زه ووایم چې د چا کې د دین اخلاص دی او محبت دی او مولای صاحب محترم دغه جون دی کتلی دی څنګه به مینه نه ساتي، والله العظیم مونږ ته داسې محسوسیږي لکه دا مدرسه خپله مدرسه ای، لکه دا مشن چې کم مولای صاحب د درسونو د تدریس روان کړیو دا داسې وي لکه انسان چې خپله مدرسه ګڼي او خپل ځای ګڼي، او د مولای صاحب جدایی چې وا چې څنګه بچو ته او شاګردانو ته رشتہ دارو ته ګرانه وا، یقینو کې داسې هر چا باندې دا حالت ډیر سخت و، ولې وجه سوا ما د مولای صاحب په ژوند کې یو څیز ډیر زیات نوٹ کړیو او دا به تاسو هم نوٹ کړی، مولای صاحب محترم چې وو هغه درسونو لا او د سبقونو سره ډیره زیاته مینه وه، او دومره مینه یې وه چې هغه د دنیا نور ټول کارونه پرېښودي، هغه کارونه چې عام طور باندې علما په هغې کې ډېر مخکې وي هغه ټول پرېښودي، کیدی شي هغه به چا ډېر په خپلو دعاګانو کې نه لیدلې، کیدی شي هغه به چا ډېر په خپلو جنازو کې نه لیدلې، کیدی شي هغه به چا ډېر په خپلو ودونو توامونو سیستم کې نه کتلې، ځکه هغه به چې راووت هغه به وایي زما بچی ماته ناستې دي چې زه دې ته سبق وایم، خیر د جنازو دپاره به ډېر کسان لاړ به شي، همدارنګه ډېر خدا ډیوټي ډېره لویه ده، هغه مبارک به بالکل په اسانه باندې چوټي نه کوله، بالکل به نه کوله چوټي، خو چې کله به خبره یقین وکړې د امیر المجاهدین د طرف نه به یو حکم راغی چې هغه د دې مبارک استاد و او دوی مبارک مونږ لا بابا جی په سترګو لیدلې هم نه، مونږ لا د بابا جی سره ملاقات هم نه شوې، خو چې کله به مونږ ته مولای صاحب محترم په قدار العلوم ام المدارس جامع قادریه کې سبق وې نو دی مبارک به د استاد صاحب تذکره خامخا کوله د بابا جی، او چې څه طریقه به وه کوشش به کوو چې د استاد مبارک د بابا جی په هغه طریقو باندې به دی مبارکو کلاس چلو، ځکه به د دې سره چې کوم کلاس و هغه په صرف کې په نحوه کې بیا به د هغې چې کوم دی سنو بیا به هغه خلکو به په بطور مثال پیش کوو، نو هغه ټیم نه به دی مبارکو دا ذکر کوو، یقینو کې چې کله به هم د بابا جی د طرف نه اډر راغې خبره به د حضور د عزت د ناموس د حفاظت وه یا به د ختم نبوت د حفاظت وه، یقینو کې بیا مولای صاحب محترم دا نه دي کتلې چې زه چوټي وکم که زما چې کم دی طلباوله به خیر دی بل څوک راولم، نور استادانو ته به ووایم والله العظیم بیا ما مولانا صاحب خپل استاد صاحب محترم سره د خپلو شاګردانو د ټولو نه په اول صف کې بیا موندې دی، نن عزتمندو دا زمونږ دا مینې دا محبت دا جذبې دا ولولې چې چا د حضور در ته ځان سپارلی دی
نبیا زما محبوب ډیر غیرت مند دی. استاد صاحب چې کم دی بابا جی بھائیو شیر وے وغ شیر دو تو آیا نہ درتے کیوں بد نصیبا ہزارا رنگا وچ رنگے دے محمد وے بے دے حضور در تا خلق راشا دے حضور در تا خلق زان اس پارا دا تا چے پا گیر چا پیرا گرزے ہوتا وے چے ما تا بل سے ملو شی دا بل زینا نو یاد ساتا دے حضور در آغا در دے چے دا کائنات و ہر یو عزت و ہر شہدل تا ملاوی تراشا دے حضور دا در خور تا خزان اس پارا چے بیاد اللہ دوم رس در کی چے پا ممبر دا پاسبا بابا جی مبارک کے ناستا دا حضور حدیث میں شروع کا نو حافظے تبا علماء گتا پخلا حیرانو چی دا اللہ حضرت خطبہ بے لستلا دا غی مبارک کو حافظے تبا علماء گتا پخلا حیرانو چی دا بخاری درس تبا کے ناستا دا دا حضور دا طرف نا بیا پا ہر رنگ باندے زما جانان مبارک رنگ کڑے ہو خلق با حیرانو چی دا خبر خو نمونگ پا شروع ہو کی قتلی دی دا خبر خو نمونگ دبل چانا او ریدلی دی او چی کل با عزت مندو دا خطابت میدانو دا خطابت پا میدان باندیم زما جانان دس رنگ کڑیو چی یقینو کہ خلق با گتا پا خلا حیرانو چی آخر دا کم شخصیت دے چی چا پا خپل فکر انگیز خطابت باندے صرف پاکستان نا بلکہ پٹول دنیا کے پا کروڑون مسلمانات یو زل بیاد حضور دا دین دا پارا پاکی جذبرا پیدا کرا او آغا نوجوانان چاہی دا عمر با پلو فرو کے تیرے دا دا ایوم دا عمر با دا سکولونو دا کالجونو او دا یونیورسٹو دا آغی پلو فرو کے تیرے دا قسم پزاد دا خدے دا بابا جی دا آغے عظیم او یو دسے عجیبا واز چی پا ظلونو کی محلار کولے دا آغی دا خاطرہ او دا آغی دا کردارہ ما پا پنجاب کی قتلی دی چی آغی نوجوانانو پا سترگو کی دا حضور دا دین دا پارا اوخ کی چکم دے وئی دا سی وڑا وڑا بچی وڑا وڑا بچی دا بچ دلارو کسو کی گرزے دل پا ایمان نو آیا چکمہ نا چکمہ پا کم ٹیم کی بدا کم فلم نم مشہور شویا بے گانا مشہور شوا گانے بے ویک بے نوے دا خو بتا ستم یاد شی دا ماشومان با پا دلارو کسو کی روانو او دیو پا خلو بانے دا گنڈیاں دا ڈمانو اگا گانے بے دا دیو دا پاکستان دے جڑاگانو دا ڈمانو پی خیب ایک کولے نن او گورا زا اکثر دا بابا جی مزار تا ورشما نوی نوی مخلوق پا کی وینم ینگ کول پا کی وینم دا سی خکولی نوجوانان والا والا پا کی وینم دا گا دا بابا جی پا ترز بانے خکولی گھٹ گھٹ امامی پا سر کڑی وی او مانن دا آغی گلونو ما شمانو بچو پا زبانونم دا لبائک یا رسول اللہ نارے ہو رہے دے چی پا خبت پوئی گی انشاءاللہ دا لبائک نارا بے یاد کری دا تاج دار ختم نبوت زندہ باد نارا بے لگولی دا من سب نبی ان فقت لوہو دا حضور حدیث خو ٹول علماء چکم دے ویلو خو بطور سلوگن دا سید ہر کسے اکلی تچانو رسولے قربان دا بابا جی مبارک دا آغی باکردار آواز نشم چاگی مبارکو کل داخ دے قوم لنارا ورکڑا نو آغا عورت جیلم کے یو پروگرامو یو معشوم بچی تا آغی خطیب چکم دے شارو کڑا وی بچے پاسا ہوا نارے آغا چے نارو والا نو وی پاخر رکی وی من سب نبیین فقط لوہو بے ورطوی بچے دا دے ترجمہو کا آغا معشوم بچی معشوم بچی دا بابا جی مبارک پستائل کے ترجمہ اکڑا زما محبوب فرمائی چھے تر قیامت پورے چھے چاد نبی پشان کے گستاخی اکڑا جو اندی پاتے کے دو حقی نشتہ ٹکڑے ٹکڑے ایک ہے دا عزت مند و دا جذبہ چاور اکڑا دا آگے مرد قلندر نن الحمدللہ منگ دا ملائی سے پجن کے چھے دا داگے مشن دا پارا کم سختی لی دلے دا حالان کہ دا مولی صاحب چکو مزاجو آبدا سے نو شاگردان ہوتے پتا دا خوچ دا دے مشن دا پارا اغسم را پا استقامت باندے دا مردان پاولنے در نکے دا شپیو دا ورزے دا ٹولو نزیاد چچا حصا اغستے وا آگا مولی صاحب محترمو ننی زدمندو دا ہر چا پزلونو کے دا آگا دا پارا مین دا دا آگا دا پارا محبت دے دا آگا چکم دے آگا دا پارا یو جذبی دی والولی دی رازے قدردانو چ زکا کفار را لگی دلی دی دا فتنو دور دے اور فتنے خوب آخرہ کے دا حدیث مطابق لکا دا باران دا ساس کو گندے براوری گی پوئے گئے دے باندے کلی پا کلی کسا پا کسا دا فتنو دور اور بازار گرم دے
او دا ٹولو نلو یا فتنہ پا دے ٹیم کے او دا بالکل حقیقت دے او دا خبر زمون اڑان دے دا چھ دا ٹولو نلو یا فتنہ چھ دا پا دے وقت کی اگر توہین رسالت دے کفار را لگی دلی دی اگی تا پتا دا چھ مسلمان پا بلا جذبہ باندے منگ نشو زیر کولے اگی تا پتا دا چھ مسلمان تر سو پورے پا کی حمیت وی ایمانی غیرت وی دا خپل نبی سر وفا وی اگر منگ نشو زیر کولے اگر منگ خپل غلام نشو جوڑو لے اگر خوبیا چھ زنانا بندی وی درومیانو پا قید کے حضرت خولا بنت ازور زنانو تا وی سوش وکا منگ سر توری پلاس کی نشتا دے او منگا دا دے قید نزان پا تورو نشو خلاسا ولے رازے دا دے خیمو دا ڈانگی ورا والو قسم دے دلتا تصورم کار پری دی رومیان دی توری دی ورسرا دوی قیدیانی دی بند دی دی او اگی گیر چاپے رہ دی حضرت خولا بنت ازور فتو شام دوا کی دی لکی خپلو زنانو بی بیانو تصوی چھے کم قیدیانی وے اگی توی دا دے چھے کم خیمی دی دا دے دا لرگی براو باسو او منگ سر ایمانی غیرت دے چھے دا کم غیرت ندوی آری دی منگ سر دا اللہ تائید و مدد دے چھے کم دوی سر نشتا رازے کم منگ دوی قید و بند او داگی چھے کم دے تکلیف کے منگ دوی قید کئی دلتا او بیاز منگ دا ذلت جنوی نو داگی نخو خدادا چھے دا شہادت مرگ نصیب شی تاریخ اکتا چی پا خالی لاس باندے چی توری ورس رنشتا دا اسلام بچائے او زنانہ رہواتے رومیانو لے شکست ورکو او دا غید قید نے چی کم دے ازادی بیا مندہ نا غید پتاوا چی دا دی زنانہ خون بغیر دا تلوارنا بغیر دا سلحینا پا ایمانی جذبہ و غیرت باندے جنگی دیشی نو بیا سری چی دے میدان تا پا ایمانی غیرت باندے روزی نا غید کوشش داوکا چا غید ٹولونا اول دا مسلمانانو خلاف پا دے سازش کے سواغستا چاہی وے یو طرف تا مسلمانان تقسیم کے دا دوی دا پارا نظام او مذہب امدارنگ سیاست دا ہر سا الگ الگ کے دا دوی عبادات ٹول انفرادیت کے کہہ دیتا ہوا ہے چھے بس رازا او اللہ اللہ کا ودنن پا گھٹ کے نو بس تا دا اللہ جل جلالہو دا حکم تعمیلو کو دا نظام دا پارا باواز نا پورتا کے دیتا ہوا یا چھے اسلام دا ٹول نلوے خدمت دا دے چھے صرف منزو دس روجہ و زکاة و حج دا دی تبلیغ کوا دا دے شاعت کوا او باقی جہاد نور تا دشگردی جوڑا کا جہاد نور تا دشگردی جوڑا کا نظام نور تا سیاست جوڑ کا اب یا دا دی سیاست او مذہب الگ کا جدا جدائی کا چھے دا دوی چھے کم پدی بانی حکومتو نا کئی چھے اغل کتو باندیم سورہ اخلاص نورزی اگر چی گوری ورتا چی بیام سورہ اخلاص نورزی چی کم دا دید آئین ساز او دا قانون ساز اسملے ممبر جوڑی گی چی اغل سورہ اخلاص ام نورزی اغل دا جنازی منظم نورزی چی اغل پا دی باندی حکومتو نو کی اغل دا دی نظام پا خپل لاس کی والی علماء دا خپل جماعتو نو پوری منحصر کا چی کل دا ٹول سازش اغی جوڑ کا او پاگی کی اغی تقریباً سہد پوری کامیاب شو تاسو بکتلی وخ مخ کے سلور پنزکا لوشو او دا غی نوڑان دیم پا ہندوستان کے بھارت چے کم دے سو کرل ہندوستان یو عالمی سوہی کانفرنس انعقادو کر او دا اغی چے کم میزبانی وا اغا میزبانی چاو کرا اغا مودی اکڑا مودی خلق راو گختل چے راشہ دے ملک تا صوفیتو خواہے چے صوفیزم سشے دے او بیا یو کانفرنس دا سے اوشو چے دا اغی میزبانی ٹرمپ اکڑا او اغیوے زبد ٹول دنیا صوفیا را جمکوما کم صوفیا دا اغی پنس نی چاہتا صوفیا وی چا اغی دا جہاد نم بنا لی اغی دا عظیمت دلاری نم بنا لی او زبا دے خلکو تا بوایو چا اصل دین دا دے چا پا کم کے سختے نشتا پا کم کے تلوار نشتا پا کم کے بدر نشتا اغی چا کم دے اغا خلق راو گختل زتاسو نیو تا پوسکوم جواب راکے یقینو کے چا دا کم صوفی کانفرنس میزبانی ٹرمپو کی دا کم صوفی کانفرنس میزبانی اگا چے کم دے سوکو کی اگا انڈیاو کی انو اگا دا اسلام خدمت کی دیشی نشی کے دے اگی دے قوم لا ام دک کا نظر ورکو او بیا چکلا دا افغانستان دم رلوے واقعاو شوا دا غی نپسم زمونگ دا ٹولو نظری اداوا مونگ پا دے کتابون لکل چی دیشگردی دا او پا تسو سو ہے او دول سو سو ہے چی جہاد نم نشانم ختم دو والو او دا غیر دویم نم دیشگردی وا نلگیاو زمون پا زلکی وداو کچا با دا جہاد نم اغستا نمون باوی دا خارجیت دے ہاں خارجیت شتا دا غیر انکار نشتا خویات ساتے دا جہاد نمم چا پا خلا نشو اغستے پا دکا وقت کی حضور امیر المجاہدین میدان ترا ہوا تا او اگر دے قوم لا یودا سے درس ورکا یودا سے طرف تے دا قوم راوستا
چاغه مبارک دے قوم ته وې چې خبردار چې په کوم اسلام کې بدر نی په کوم اسلام کې خندق نی په کوم کې حنین نی په کوم کې د کربلا مولا میدان تر اتلل نی په کوم کې په میدان کې په وجود باندې غشي خوړل نی په کوم کې د ظالم د ظلم او د جبر مقابله نی په کوم کې چې سلطان صلاح الدین ایوبی نی په کوم کې محمود غزنوی نی او په کوم کې شهاب الدین محمد غوری نی دا اسلام هم نشي کېدی دا صوفیزم هم نشي کېدی دا د اسلام خدمت هم نشي کېدی بلکې اسلام دا دی چې د حضور د دین د بچ کېدو خبر ای د نظام خبر ای نو حضرت سیدنا امام حسین مدینه منوره پریږدي د خپل نیکه مبارک د حضرت کریم اکا خوا او گاوند پریږدي او د کربلا مولا میدان ته ځي خپل ځانونه قربانوي. ځکه عزتمندو راځی چې نن موږ دا عزم وکړو د مولوی صاحب محترم د هغې مبارکو د مرقد منور و معطر سره چې موږ به انشاءالله د دې نظام خلاف په هر میدان کې ودرېږو. دا کم کفري نظام چې په موږ باندې د مسلط کېدو کوشش شروع دی دا نوی نوی عجیبا عجیب انداز باندې تاسو دننه حالاتو نه نه خبر چې دوی د علماو خولې په څه طریقه باندې بندول غواړي. پرون ما ته یو دومره لوی لسټ میلاو شوی دی پوهېږي هغې باندې او دومره لیست دی په هغې کې مختلف چې کوم دی لیکل دي او په هغه لیکلو باندې د علماو نه دستخط علي هغه لیکل چې تاسو وګورئ په ایمان درته وایم حیران به پاتې شئ. په هغې لیکلو کې داسې خبرې دي چې ته به استعمال هم نه ځې ته به یو داسې ځای ته هم نه ځې چې هلته خلک راغونډېږي ته به چې کوم دی څه کوې ته به تفریحي مقاماتو کې چې چېرته خلکو د غونډې مدرسو ته همدارنګ اسکولونو ته کالجونو ته مطلب دا دی چې صرف په کور کې چیس کلی شئ پوهېږئ پې په کور کې چیس کلی شئ زموږ د اجازت نه بغیر بهر چې کوم دی په هوټل کې چې هم نشي څکلی کور کې چیس کلی شئ بس دغه یعنې هغه آسان مطلب مې درته ووې د څه د پاره هغې ته پته ده چې تر څو علما دې میدان کې ولاړي او تر څو پورې دوی زموږ د دې ظلم جبر مقابله کوي او تر څو پورې دوی دا قوم را بیداروي نو دا قوم هم د حضور کلمه ویلې ده دوی دا مالو نه ډېر کمزوري کېدی شي خو چې د حضور د دین خبره راشي د ټولو نه اول بیا په میدان کې ولاړ وي د دوی به ګیره نه کمزوري بهی خو چې زما د کریم اکا د عزت او د ناموس د حفاظت خبره راشي د ټولو نه اول به دا بې ګیرې وي چې موږ ځانونه قربانو. دوی ته پته ده چې دا جذبه چې دا قوم کې اوس هم ژوندی ده او د دې د رابیدارېدو دپاره علما لګیا دي راشه د دوی اوازونه چې کوم دی سکه د دوی اوازونه چپ کا د دوی زبانونو باندې تالې ولګوه خو هغې ته پته نشته چې زمونږه چې کوم دې وخت کې واسطه چا سره راغلې ده هغه د ریاست او د بادشاهانو تالیسټ علماو پیران نه دي هغه الحمدلله د حاجي صاحب د تورنګزو جانشینان دي چې چا په دې وخت کې هم د انګریز د هغې ظلم و جبر اوس هم ولاړ شئ د هغې انګریز هغه خپل لیکل اوس هم موجود دي چې چا هغه چرچل د انګلستان وزیر اعظم تیر شوی دی هغه وی زمونږ په 37 کې د داسې خلکو سره مقابله وه چې زمونږ تورو هغه کار نه دی کړی لکه د هغو ډانګونو چې کم کار کړی دی زمونږ توپو هغه کار نه دی کړی لکه د هغې ډانګونو چې کم کار کړی دی. ولې عزتمندو هغې ته پته وه چې دا خلک محض د الله او د هغه د رسول د دین دپاره دي نو زه مې عزتمندو د دې ځای نه دا پیغام ورکوم او تاسو ټولو ته وایم که دې قافله د عظیمت کې ستاسو څه شک شوبای خو بې شکه موږ ته ووایه او که هر یو انسان دا حق ګڼي د بابا جی د وصال نه پس خو چې چا نه منله هغې مو منله هغې مو وی چې آو دا بابا چې و دا د حضور اشکو په نره باندې به هر میدان کې د حضور د دین دپاره ولاړو. نو بیا عزتمندو راځئ چې موږ دا عزم وکړو چې موږ به د حضور د دین د بقا دپاره انشاءالله په هر میدان کې ودرېږو هر میدان کې کاغې کې زموږ ته مخامخ تکلیفونه ښکاري سختۍ ښکاري ما ته چاوې چې دا خو بیا لسټونه تیارېږي نو مې د دین اور کار څه دی پکار خدا و کنه چې موږ سره کومه معاهده شوې ده یو عام انسان معاهده وکړي واده چا سره یو عام سړی وکړي هغه بیا د هغه وادې نه رستو کیږي نو هغه منافق دی که نه دی په قوم کې او په مجتمع کې موږ هغه ته څومره بیا بد ګورو موږ وایو د ده خواړو څه خبره خبره نه ده په ایمان ووایه چې یو ټول ریاست معاهده وکړي پوهېږئ دې باندې د ریاست چې کوم دی هغه هغه ادارې چې د هغې یو خپلې میچ دی هغې پکې انوال وي او هغې تا سره په هغې باندې لیکلو کې معاهده وکړي او بیا د هغې خپلې وعدې نه رستو کیږي دا څومره لوی د شرم توک دی په خپله غاړه باندې اچوي که نه اچوي او د چا دپاره اچوي صرف د انګریز دپاره صرف د دنیا دپاره فرانس والا به څوک کړي په تا به معاشي پابندۍ ولګوي
په ایمان درته وایمه ته فرانس نه لږ خوله خو را واړوه دې طرف ته او خپل مخ د مدینې منورې طرف ته کا قسم په ذات د خدای د جانان دربار خو هغه دربار دی چې ما نیکه مبارک فرمایي سلام د محمد امین عرض کړی په حضور د محبوب جولای خالی راوړې چاله دې درباره نه ده دومره څه به درله درکي چې ستا به وهم و ګمان کې م نه لہذا عزتمندو چې حالات هر څنګه یي زه دا یوه خبره ستاسو مخې ته ایږدم که دوی وی لیستونه تیارو مونږ وایي راشه مونږ به یې دله په خپله باندې درکړو په لیستونو باندې مونږ نشي یارولی که ته وایې یو میاشت ریم پیو کې او دوه میاشتې په ذات د خدای قسم مبالغه نه کوم دوه میاشتې څه کوې مونږ دوه کالم تیار یو خو خبره د حضور د عزت او د ناموس د ارستو کېدل په یو صورت کې هم نشته پوهیږئ دې باندې او خبره صرف د تحریک لبیک نه ده زمون قبلہ بابا جی د کغم د ځان سره وړی دی بابا جی په سوا جاخو بالکل صحیح سلامت او روغ و یو بیماری مرته نه وه خو چې کله نه فرانس په سرکاری طور باندې زما د حضور خاکې شایع کړې وې نو بابا جی به جړل او فرمایل به خدای پاکه د دې نه مخکې خو ماله مرګ راولې زه به حضور ته ځان څنګه مخامخ کوم چې ستا امتیان ژوندي وو او یو دومره ملک راولګېد او ستاسو ګستاخي وکړه او یو نیم عرب نه زیات مسلمانان ستا بدله وانغسته ځکه عزتمندو راځئ چې نن مونږ دا زموږ مخامخ کېدل خوشتا که نن دی او که سبا دی ولې دا مولوی صاحب خو لا د ځوانۍ په عمر کې و مخامخ کېدل خوشتا خو راځئ چې دا زموږ چې په داسې انداز باندې مخامخ کېږو چې حضور ته د مخامخ کېدو قابل یو نو دا د تحریک مسله نه ده صرف چې دا به تحریک به دې میدان کې او نور خلک به وایي چې دا خو د دې کار دی هر مومن مسلمان چې د حضور کلمه ویلې ده هغه له پکار دي چې په دغه مشن کې زموږ ملګرتیا وکړي دا مونږ یوازې د خپل دا مونږ د ذات دپاره خو نه وځو دا مونږ د خپل مفاداتو دپاره خو نه وځو مونږ خو هغې ته اوس هم وایو کرسی هم ستاسو نصیب شه اقتدار هم تاسو کوئ خو د حضور علیه السلام په عزت او ناموس چې حملې کیږي نو یاد ساتئ د هغې به جواب کوئ د اسلامي اقدارو به تحفظ کوئ په ملک به نظام مصطفی دپاره کوشش کوئ چې کله دا هر څه وي نو مونږ د کرسوږي نه یو په دې وجه باندې 17 تاریخ چې دی 16 زمونږ د دې سره د معاهدې اخري تاریخ دی د 17 سحر چې دی دا زمونږ معاهده به ختمه وي چې کله نم د قائد ته محترم د طرف نه زمونږ د امیر د طرف نه حکم وشو چې هغه داو چې تاسو راځئ د خپلو ځانونو قربانولو دپاره نو انشاءالله زما یقین دا دی چې د حضور غلامان به بغیر د څه جماعتي او بغیر د څه بل څه تعلق نه په یو آواز انشاءالله د خپل نبی دپاره روزي کې خیر اخیری پیغام ورکوم کی دیشی لکل مکل والا براغلی زکر بل کار پاتے نہ دیل آواز امونگ نا او مونگ پسی شوی دی چر تزی دی کم زی تزی چسو پروگرام کئی کل برازی سوق بوی سنگ چل بوی سس بوی جمعی منز لبا جیف لانے چلو دا مونگ ناس تو دا و تاسو دا کوئی نزا غی تویم تاسو ہم دا حضور دربار کے مخامخ کیے گئے دروغ ملی کے کم از کم حقائی کو لکے او حقائی کے دادی اکثر ستاسو پا دروغ بان نبیا چی کم دی حکومت لم بیڑا چپک ہے حقائق ورته دا ولیکئ چې دا خبره د حضور د عزت او د ناموس دا په دې دا د ټولو اهلیان پاکستان آواز دی پوهیږئ دې باندې دا د چا آواز دی د ټولو مسلمانانو آواز دی د خپل نبی علیه السلام د عزت او ناموس حفاظت په هر مؤمن مسلمان باندې د ژوند په هر سا کې فرض دی دا داسې دی چې د دې نه بغیر دی خپل سام نشي اخیستی چې زه د دې نه چې کم دی سیمه مستغنی ما ته ضرورت نشته نو هغې ته وایمه چې دا لیکل بره یو سی چې دا مسلم د ټولو مسلمانانو د استاسو ده تاسو خپل کردار ادا کړئ او ورسره دام یو سه چې په لیستونو باندې مه یروئ قسم په ذات د خدای مونږ دا خپل سټونه د حضور دپاره پیش کوو مونږ دا خپل سرونه د حضور د دین دپاره انشاءالله او دا صرف ډزې نه ولمه نه مبالغې کومه دا دی تم پته ده دا میدان د فیض آباد هم ګوا دی دا د داتا د نګرې د لاهور هغه ښکلې ځمکه هم ګوا ده چې یو ځلې د حضور غلامان د حضور د دین دپاره راوتی دي نو مونږ کوچلو کوچدو والا نه یو مونږ چې کم دی د چا خلاف احتجاج د کرسۍ دپاره نه کوو مونږ د چا خلاف احتجاج د اقتدار دپاره نه کوو
مونږ چې راوځو مونږ د دین متین لپاره راوځو او ان شاء الله تعالی چې مونږ سره تایید او مدد او نصرت د الله او د هغه رسول شامل حال دی نو مونږ هم دا غواړو چې د پاکستان په حالاتو باندې رحم وکړي دا ملک به ترقی الکای چې په دې کې جنډه زما د مدینه منورې د جانان د دین اوچته شي ځکه چې دا جوړ شوی د حضور په نوم باندې دی او تاسو ټولو نن بیا په دې ورځ باندې زما ان شاء الله تعالی دا تمه ده چې تاسو به محض د الله او د هغه د رسول د رضا دپاره ان شاء الله په دې میدان کې مونږ سره بھرپور ساتھ ورکوي او خپل سترګې به د حضور په جناب کې اوچتوي او قسم درته خورم چې یو نگاه ناز را باندې د حضور وشو ان شاء الله زمونږ به دنیا هم ښه وي او زمونږ به آخرت هم ښه وي. زه د مولوی صاحب مبارک روح ته کروڑها سلامونه پیش کوم او دلته کې د دې مبارکو بچو ته او د دغې جامعې استادانو ته معاونینو ته او نن چې دلته څومره علما صلحا راغلي دي د تحریک لبیک یا رسول الله مشران راغلي دي کارکنان راغلي دي او بالخصوص د ډېرې بیمارۍ او تکلیف په حالت کې استاد العلماء سلطان المناظرین حضرت علامہ مولانا پیر سید صاحب القادری چې د دومره بیمارۍ او تکلیف په حالت کې راغی او بیا زما والد صاحب محترم زه درته یو خبره وکړم په دې وجه نه چې زما والد صاحب محترم دی زه کې ویم په ایمان درته ویم چې د دوی مبارک کومه مینه ده د شریف ګل مولوی صاحب سره یقین وکړئ چې کلم ما د جمعې او تاسو هم چېرته راشئ زما په دې خبره باندې تاسو ته به چې د جمعې دعا اوسه پورې کیږي اوسه پورې مخکې کیږي که رستو کیږي او که هر ټایم کې کیږي خو چې بابا جی صاحب زمونږ خپل بابا جی یادیږي ورسره د دوی مرشد پاک یادیږي ورسره چې کم دی خادم حسین صاحب یادیږي او د خادم حسین صاحب مبارک سره متصل چې کم دی مولوی صاحب مبارک یادیږي او الحمدللہ د دومره نن ندی حالان کې اغیتم ډیر تکلیف دي تاسو به دعا کوئ چې الله والا روغ او کامل او مکمل صحت ورکی نن د دومره تکلیف باوجود ما ذهن کې نو چې دی مبارک براشي خو نن د دومره تکلیف باوجود ته کوم دی اغوی حاضری وکړه الله کریم دې د اسلاف او د مشرانو صاحب موږ او تاسو باندې دراز ولري او رب لا یزال دې تاسو د ټولو د حاضری په خپل عظیم مولوی دربار کې قبول او منظور کړي.